د ژوند دا کړاوونه مې سمسور وای، خو چې مور وای دا ژوند مې دې همدغسې په اور وای. خو چې مور وای چې زما به ستا په حسن کې نظر پاتې کېده، اظهار به مې د ژبې په دې سر پاتې کېده. پروا نه کړي که ودونه درې څلور کړي، خو چرلکو کې یو ړل زغملی نه سم. زرې مې سمندر ته وکړې، د زړه کیسې مې سمندر ته وکړې. زرې مې سمندر ته وکړې، د زړه کیسې مې سمندر ته وکړې. د اورېدلو څوک هم نه و، نارې سورې مې سمندر ته وکړې. سا عجیبه شانتې یو کیف یې وکړه، یو څو مصرې مې سمندر ته وکړې. د زړه تنګونو او مطلبي خلکو نه ډېرې ګیلې مې سمندر ته وکړې. ارمانه دې هم زمانه اورېده، ډېرې خیرې مې سمندر ته وکړې. سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ د بي خپرونې مینوالو. نن را سره په خپرونه کې خوږ ژبی شاعر سیف الله دیدار صاحب مېلمه دی او د دغه څخه به خواږه شعرونه تر تاسو رسوو. دیدار صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلامت دې وي ارمان صاحب، زه هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. خوشحاله یم چې تاسو سره یم. قربان شم. دیدار صاحب شعرونه به درنه اورو، خو پرله پسې. مننه ارمان صاحب. غزل به درته ووایم چې مینو ته کافر پکې ویل کېږي، دغه چم نه مې نفرت کېږي سړیا. چې مینو ته کافر پکې ویل کېږي، دغه چم نه مې نفرت کېږي سړیا. چې جانان پسې مې ګډې وډې وایه، دا ګناه ده دا غیبت کېږي سړیا. چې جانان پسې مې ګډې وډې وایه، دا ګناه ده دا غیبت کېږي سړیا. ته شپېلي وهې دا ښه خبره نه ده، دا جنۍ د چا عزت کېږي سړیا. ډېر خوندور. ته شپېلي وهې دا ښه خبره نه ده، دا جنۍ د چا عزت کېږي سړیا. دغه چم ته به راځمه مازدیګر کې، دغه چم کې محبت کېږي سړیا. دغه چم ته به راځمه مازدیګر کې، دغه چم کې محبت کېږي سړیا. که دیدار ته رسېدل غواړې صنمه، دغه هر څه په محنت کېږي سړیا. ډېر خوندور. خلک د خوشبخته ښه یاران ساتلی دي، ما خو په لستوڼو کې ماران ساتلی دي. دیدار صاحب بل غزل به هم درنه اورو. مننه ارمان صاحب، قربان اوسمه. غزل به درته ووایم چې په ژوندون یې بېلتون خوښ ولو او نه راتللو، اوس که په مرګ مې ګام په ګام راځي، نو نه دې راځي. ډېر خوندور. چې مې غربت ته سپک نظر کوي، دا ښه نه کوي. چې مې غربت ته سپک نظر کوي، دا ښه نه کوي. بیا که په لاره په سلام راځي، نو نه دې راځي. چې هر ماښام یې عادت کړی وم د شونډو په خوند، که بیا هغې په ما ماښام راځي، نو نه دې راځي. په وطن جنګ و پښتنې پېغلې نارې وهلې، یار که زما له جنګ ناکام راځي، نو نه دې راځي. ما یار بایللی ده که څوک مې تسلي ته راځي، که مې څوک در ته بې له جام راځي، نو نه دې راځي. مننه. ما یار بایللی ده که څوک مې تسلي ته راځي، که مې څوک در ته بې له جام راځي، نو نه دې راځي. د یتیم مال خورم او زړه ته پرې سکون اخلم، دیداره زړه ته که آرام راځي، نو نه دې راځي. ډېر خوندور. دیدار صاحب ډېر ښایسته غزلونه. درد ته سړی ورسي، درمان ته سړی ورسي، تاکې محبته چې تاوان ته سړی ورسي. دیدار صاحب ستاسو یو نظم دی د مور په هکله دی او ډېر دوستان هم اورېدلي او بیا یې غواړي چې درنه اوري. قربان. غزل ده چې د ژوند دا کړاوونه مې سمسور وای، خو چې مور وای. د ژوند دا کړاوونه مې سمسور وای، خو چې مور وای، دا ژوند مې دې همدغسې په اور وای. خو چې مور وای. بې موره ژوند بلا سخت ده، زه کله وایم. بې موره ژوند بلا سخت ده، زه کله وایم. چې نه په ژوند کې زه وای، نه مې ورور وای. خو چې مور وای. دغه باید بیا ووایه. بې موره ژوند بلا سخت ده، زه کله وایم. چې نه په ژوند کې زه وای، نه مې ورور وای. خو چې مور وای. په لرې شان سارا کې مو ژوندون وای، غریبي وای. چپه مې هر دیوال زما د کور وای. خو چې مور وای. غربت کې بې کسي و پروا نه ولویه خدایه، همدغومره غمونه په ما نور وای. خو چې مور وای. له هرې تیارې وروسته رڼا شته ده، دا منمه. له
تیارې وروسته رڼا شته ده دا منمه په ما باندې تیاره دي له هر لور وایي خو چې مور وایي دا غم به راسره نه و چې دا څنګه به شي دیداره دا غم به راسره نه و چې دا څنګه به شي دیداره د ټولې دنیاګۍ را باندې پور وایي خو چې مور وایي. ډېر دردونکی غزل دیدار صاحب، مننه. دیدار صاحب بل غزل به هم درنه مننه ارمان صاحب. غزل دا چې نور کنډر کنډر کابل زغملی نسم. نور کنډر کنډر نور کنډر کنډر کابل زغملی نسم، زه په خپله خاوره بل زغملی نسم. یوه ورځ نه ده نه دوه دي نه دي درې دي ستا غمونه خو زه تل زغملی نسم. ډېر خوندور. یوه ورځ نه ده یوه ورځ نه ده نه دوه دي نه دي درې دي ستا غمونه خو زه تل زغملی نسم. په وطن مو بیا سپېڅلی نظام راغی دوباره یې نړېدل زغملی نسم. پروا نه کړي که ودونه درې څلور کړي، پروا نه کړي پروا نه کړي که ودونه درې څلور کړي خو چورلکو کې وړل زغملی نسم. ډېر خوندور ډېر خوندور. پروا نه کړي که ودونه درې څلور کړي خو چورلکو کې وړل زغملی نسم. دا دې بس د ګاونډی نه مسلمانه، دا دې بس د ګاونډی نه مسلمانه، په بارډر د نور راتلل زغملی نسم. نیمه شپه د زړه مې بوټ در پسې خیزي په دا نیمه شپه دې تلل زغملی نسم. او ما ته مه خانده دیداره پروا نشته خو رقیب ته دې خنده زغملی نسم. ډېر خوندور. چې زما به ستا په حسن کې نظر پاتې کېده اظهار به مې د ژبې په دې سر پاتې کېده. چې زما به ستا په حسن کې نظر پاتې کېده اظهار به مې د ژبې په دې سر پاتې کېده. زه دومره محبت په سر اغستی ومه جار چې ما نه به فرض مونځ د مازدیګر پاتې کېده. زه دومره محبت په سر اغستی ومه جار چې ما نه به فرض مونځ د مازدیګر پاتې کېده. د جمع یخه شپه وله یو زه ومه یو ته چې ته به رانه لاړې یو څادر پاتې کېده. ډېر خوندور. د جمع یخه شپه وله یو زه ومه یو ته چې ته به رانه لاړې یو څادر پاتې کېده. د ستاسو په کوڅه کې مې ځیګر پاتې کېده چې خلاص په ستا د کور د دړې ور پاتې کېده. او چې ته دومره ښایسته یې څنګه ښایسته به وي ستا رب په دا قصه کې فکر مې اکثر پاتې کېده. ډېر خوندور. د حالاتو پیچو خم سړی خراب کړي کله کله د چا غم سړی خراب کړي. جنتونه یې له سره صدقه کړي غنم رنګ لکه ادم سړی خراب کړي. د باران په شپه تش یاد د تودې غېږې لیونی کړي سړی سم سړی خراب کړي. جنکۍ لکه د شنو بنګو پیالې دي دروند پښتون او محترم سړی خراب کړي. د خیال نړۍ د بیخ خپرونه مینوالو دغه زمونږه کوچنی شانتې بنډارو د سیف الله دیدار صاحب سره په سروبي کې مو وکړه. تر بل خپرونه مې په پاک رب سپارم. د خدای په امان.